أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. درس के बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ सूरत बकरा पारा नंबर 3 रुकू नंबर 36 और 37 आयात नंबर 266 267 और 268 درې آیاتونه انشاءالله ویلې کېږي. دینه مخکې هم چې نو هغه مثال ذکر شو د هغه ریا هغه انفاق چې په هغې نه وروسته ریا احسان او یا جتلاونه چې نو یادګیرنه وشي. اوس د هغې الله جل جلاله یو بل مثال ذکر کوي. وایي چې کوم سړی چې نو هغه څوک مال صدقه کوي بیا د هغې نه وروستو کم چې د بقا شرطونه دي چې احسان به نه کوي یادګیرنه به نه کوي تکلیف او ضرر به نه رسوي نو که دغه یې وکړو الله وایي د دې مثال چې دی نو هغه په شان د هغې سړي دی چې د هغه دپاره یو باغ وي د کجورې او د کورو د هغې کې چې نو نهرونه به یې کېدل نو سره اوبه مخپلي بیا په دغې باغ کې هر قسم میوه چې دی نو هغه موجود وي. دغه سړی چې دی نو خپل پوخ عمر بوډاوالي ته هم رسېدلی او د ده پاره چې دی نو هغه اولاد وي ضعفا کمزوري واړه وي بیا ناڅاپه چې دی نو هغه دغې باغ باندې تیزه سیلۍ راشي چې په هغې کې اور وي او دا ټول باغ چې دی نو هغه وسېځي. وایي دغه شانتې الله پاک تاسو ته آیاتونه بیانوي دپاره د دې چې تاسو غور او فکر وکړئ. اوس دې آیات کې وګورئ الله جل جلاله په دې مثال کې چې نو یو څو خبرې ذکر کړلې. یو خبره چې نو هغه د ذکر کړله چې دغه سړی چې نو هغه د دغه مال په دغه باغ باندې خپل تمام صلاحیت لګولی څه پیسې وغیره چې ورسره یې هغې پې غونډې لګولي خپل تمام پیسې هر څه دای پې لګولي. دویم دغه سړي ته چې نو بوډاوالی رسېدلی یعنې دی داسې چې نو عمر ته رسېدلی چې د هغې نه وروسته اوس دی دوباره بیا کسب هم نشي کولی چې ځان له بل باغ جوړ کړي بل تیاری چې نو هغو کې داسې چې نو عمر ته رسېدلی چې دی دوباره په دغې کسب باندې قادره هم دی. دریم وجه الله چې نو هغه ذکر کو چې د اولاد هغه بالکل واړه ضعفا وي د هغوی د کار هم نه یو اولاد شاته خرچه چې نو هغه دی هم غواړي. اوس په دې وخت کې چې دا سړی څومره محتاج یې د دې تاسو په خپله سوچ وکړئ دی به څومره محتاج یې دغې خپل باغ ته او دغې مدد ته به دی څومره محتاج وي چې بوډاوالی پې هم راغلی نور کسب نشي کولی څه سرمایه چې وه نو هغې په دې ولګوله شاته ورسره اولاد چې دی نو هغه دی غواړي د هغوی د ګټلې نه دي او د خوراک چې دی نو هغه دی. اوس ده ته چې کومه صدمه رسي دی چې څومره محتاج وي نو د دې احتیاج د هغې کس ته پته لګي چې په چا دا راشي. نو الله جل جلاله فرمایي دغه شانتې چې کم سړی مال ولګي او دی د آخرت ته دی په تمه چې ځکه زما څه عمل نشته خو دومره مال مې لګولی دی صدقه مې کړې خیرات مې کړی دی په هغې به ماته څه صله میلاو شي او بیا دی د الله جل جلاله دربار عالیه ته چې ورسي نو دلته د دی د انتهایي د مدد د یوې نیکۍ چې نو هغه محتاج وي والته هېڅ هم دی. نو دغه شانتې مثال د دې دی الله رب العزت بیانوي تاسو د خپل آیاتونه نښي لعلکم تتفکرون دپاره د دې چې تاسو غور او فکر وکړئ او د داسې اعمالونه داسې حرکتونه چې نو هغه خپل ځان وساتئ چې په هغې سره د انسان اجر و ثواب چې دی نو هغه باطل کیږي.
رکو نمبر 37 اڑمبنی آیات کې الله جل جلاله فرمایي یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم. اے مؤمنانو تاسو د خپل پاکیزه مال نه چې نو هغه خرج کړئ، هغه چې کم ګټلې وي تاسو. نو دې آیات کې دوه حکمونه ذکر کېږي. یو دا الله وی انفقوا من طیبات ما کسبتم، تفاسیرو کې لیکلی دي او دې نه معلومه دا شوله چې عشر زکات دا چې نو هغه په چې نو ورکوي. اوس دلته چې نو هغه په اولني کې انفقوا من طیبات ما کسبتم، کم چې انسان کسب کړی د په خپل لاس وغیره ګټلی، یعنی مثال په تور کې دکانې کړی، گاڑی چرای، بل څه تجارت کوي. اوس په دې کې چې هم د کم مال حاصل شولو او دغه مال نصاب ته ورسېدلو او بیا دغه نه 52 تول سپین زر چې نو هغه قیمت ته دغه مال تجارت ورسېدلو، نو دا مال تجارت چې کله دغه ته ورسېدلو چې نن سبا د هغه تقریبا چې نو 81000 روپۍ جوړیږي او دا د ضرورت اصلیه نه چې نو د سره سیوا ولو په دې سړی باندې کال په تیر شو. اوس په د باندې زکات ادا کول واجب دی، د وخت زکات نه نو ادا کوي او د لپاره د بل نه زکات غستل دا ناجایز او حرام دی. نو دا کوي دویم ایال الله وی مما اخرجنا لكم من الارض، او هر هغه څه چې راوستلې وي موږ تاسو د پاره د ځمکې نه، نو د دې نه عشر ثابت شولو. اوس د ځمکې نه چې نو څومره هم فصل اصلېږي، کم شی چې مقصود به ذات نه نو هغه وي په دغه ټولو کې زکات دی. دی به دغه نه عشر چې نو هغه ادا کوي. البته ځمکې کې دوه قسمونه دي، یو هغه چې هغه باراني ځمکې په هغې باندې چې باران وشي جو کم فصل وغیره دا ورکوي، که باران نه نو د هغې باندې ټیوبیل وغیره ارټ دا پې نه، نو که چېرته دا باراني ځمکې نو په دې کې عشر دی، او که چېرته دا ارټي ځمکه وي په دې باندې ټیوبیل وغیره کوی لګېدلی نو په دې کې بیا نصف عشر دی، شلمه حصه چې دی نو هغه پکې ده. بیا چې څه شي هم مقصود چې دی نو هغه وي، نو چې کوم شی مقصودي وي په هغې نه به دی دا ورکوي. لکه مثلا مخکې هم که خیال مو کړی تېر درس کې مونږ وینو اوس دی نو هغه یو سړي ګیا وکړله، نو دی چې ګیا وکړي نو په دغې ګیا کې به هم اوس دی عشر ورکوي. ولې دا چې دی نو مقصودي شي زده کړی دی. او الله وایي ومما اخرجنا لکم، کم شي چې موږ تاسو د پاره د دې ځمکې نه راوباسلی دی د دې نه به تاسو چې نو هغه بیا څه ورکوئ، زکات به درکوئ، او عشر ته چې نو زکات الارض هم ویلی کېږي. نو دا د دغه ځمکې دی. اوس که لږ وشو که 100 کاټنه چې نو هغه وشول چې په هغې کې کارټۍ چې 1 کاټن دی او که هغه باراني چې 2 کاټن دي، 100 بورې غنم وشول که دغه ارټۍ وي چې بیا 1 بورۍ ده پکې، او که دا چې نو هغه څه وي باراني ځمکې چې بیا پکې 2 دي. په دې ترتیب سره الله وایي دا چې نو خرج کړئ. انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض ما کسبتم. نو حدیث مبارکه کې راځي، ترمذی روایت دی، غالبا مفهوم چې نه د هغې دا دی وایي چې بهترینه ګټه د انسان بهترین مال هغه دی چې دی په خپل لاس وګټي، دی په خپل لاس باندې چې نو هغه مزدوري وکړي او دی په خپل لاس باندې وګټي، دا د انسان د ټولو نه بهترین چې نو هغه رزق دا دی. او حضرت داود علیه السلام او انبیا علیهم السلام به د خپل لاس ګټه چې دی نو هغه به یې خوړله. او دغه شانت چې نو بل حدیث مبارکه کې راځي د عائشہ رضی الله تعالی عنها په روایت سره مفهوم نه دی، ستاسو اولاد ستاسو بهترینه ګټه ده. تاسو د خپل اولاد چې نو هغه مال په خپل هم استعمالولی شي، د هغې نه صدقه خیرات نو هغه هم ورکولی شي، خو د شریعت او د سنت طریقې موافق داسې نه چې هغه بیا غر کړي، نو د سنت طریقې چې نو هغه مطابق د هغه کولی شي، ځکه اولاد ته په حدیث مبارکه کې بهترینه ګټه چې دی نو هغه ویلی شوي ده. دریم الله رب العزت د آیات کې الله جل جلاله بل یو خبر ذکر کوي، ولا تیمموا الخبیث منه تنفقون ولستم بآخذیه الا ان تغمضوا فیه. الله وایي داسې شی به نه خرج کړئ چې کم تاسو په خپله چې نو هغه اخیستونکي نه یئ، ولستم بآخذیه الا ان تغمضوا فیه، مګر دا چې تاسو په هغې کې سترګې پټې کوئ. بعضې وخت کې نو هغه یو شی داسې وي چې د هغه د اخیستو لایق نه وي، خو سړی وایي که یاره دا شیز ورته اوس واپس کړي، چې د دې نه هسې خفګان جوړېږي، بیا به چې نو هغه دی وایي چې دا وګوره دا څه کوي، نو د دغې خفګان او دا جوړېږي، نو خلک وایي زه مړه پرې د اوس به د سره چې څه خفګان کوم، د شرم او حیا په وجه باندې چې نو هغه خلک دې ته اکثر لاس کړي. نو الله رب العزت وایي داسې شیز اراده او قصد مه کوئ، داسې شی مه خرڅ کوئ چې تو د هغه په خپله هم که تاله څوک درکوي نو چې تو هغې اخیستو ته تیار نه یې.
الله په نوم چې ورکوي بهترین شیز ورکوي. څلورمه سپاره کې به انشاءالله راشي دې نږدې شوې ده لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. تاسو کامله نیکي تر هغه وخته پورې نشئ حاصلولی تر څو چې تاسو بهترین شیز چې دی نو هغه نه خرج کړئ. اوس په دې کې وګوره دنیا چې دی نو هغه راځي په دغه ځای کې الله پاک اوس که خیال مو کړی راز چې دی نو هغه څوک الله کې چېرته چاله او ګوس ویلور ورکوي شل ګوډې دی اخلي نو یا الله مالی چې نو هغه ښه راکړي معذوره یې دې راکړي. نو چې کله داسې معذوره چې موږ وایو زه دا به مدرسې ته شي دې باندې به حفظ وکړو الله وایي مه کوئ داسې هغه شی مه ورکوئ چې کم لستم بآخذه چې تاسو هغه په خپله نه هلئ. بیا چې نو هغه تاسو ګورئ دنیا زموږ قصې زوږ چې نو اکثر خلک قرآن پاک چې هم اخلي شکرانه کوي الله ته مې توبه زموږ خو دې ټول سر واستئ نو د ټول نه به کمزورې پاڼه کمزورې دا به ګوري خځنیانو هغه به چېرته دی داسې نه کوي لکه دا خو د الله بنده د الله کلام داسې هر شي چې نو هغه تاسو ګورئ. اوس به لیدلې په ختم کې جنجار ته کېږي نو د واده دپاره مونږ چې نو هغه څنګه جوړ اخلو ناویله چې نو هغه څنګه جوړالو د واده هلک له چې نو هغه څنګه جوړالو خو الله مکه که چېرته ستاسو وي چېرته ختم وکړلو او بیا قاري صاحب لالي لاول خو مونږ خیال مو کړی دی مسلې چې مونږ تر دې ته کړی دي ته ضرورت هم نشته خو که تحفه او ډالۍ وي نو تحفه او ډالۍ به بهترین چیز ورکړي ځکه دا د زړه په خوشحالۍ سره او کم شی چې ته د زړه په خوشحالۍ سره ورکړې نو دا به داسې نو په هغه وخت کې موږ چې کومه جوړ اخلو یا ورکو نو هغه داسې چې د بالښتونو غلیبونه د جوړول هم مشکل وي. د بالښت د غلیب چې نو هغه هم کار نه کوي اکثر څوک جانون سر ته راکاږي بلیالي نو غلیب د ده په لاس کې پاتې شي او بالښت هغه سر ته پاتې شي. الله وایي مه کوئ داسې هغه شی مه خرڅ کوه مه ورکوه د الله په نوم باندې چې کم شی نو هغه ته په خپله نالم الا ان تغمضوا فيه مګر دا چې تاسو په هغې کې سترګې پټې کوئ لاول ورکومه تا باندې د چا چې نو هغه زور نشته خو که کې نو بیا بهترین شیز ورکوئ. حضرات دې پورې لیکلی دی و یو سړي سره چې نو هغه مثال په طور کې 2 نوټونه دي د نو د 10 روپو یا 10 روپو دا یو ښکلی نوی دی او دا یو زوړ شانتی دی لږ زوړ شوی دی او دا اوس د دې قیمت او حیثیت کې وګوره یو شانتی دی وی دې چې نو دغه نوټ ورکوي نو وایي که دا نوی نوټ د جب کې کېښودو دا زوړ نوټ یې ورکړو نو ته پوه شې چې دې سړي د دنیا سره چې دی نو هغه محبت دی د چې نو د الله په لار کې هغه ښه شی ورنکړو حالانکه ګوره د حیثیت په اعتبار سره د دواړو د 100 روپو نوټونه دي الله له به ورکړي نو بهترین شی دغه نوی نوټ به ورکړي چې ستا زړه ته به هم لږ دوک ورسېږي هغه هم وایي چې دقه ورکړه نو ځکه الله وایي نو هغه ولا تیمموا الخبیث منه تنفقون ولستم بآخذه الا ان تغمضوا فيه واعلموا ان الله غني حمید. پوه شئ چې الله رب العزت بې نیازه دی او ستایلی شوی دی یعنې ستا تعریف کولو ته د الله ضرورت نشته که ته د الله تعریف وکړې هم د الله تعریف چې دی نو هغه شی د هغه د تعریف مستحق دی او که ته د الله تعریف ونه کړې نو هم الله پاک ستا تعریف ته محتاج نه دی. الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء الله وایي شیطان تاسو سره چې دی نو هغه یری تاسو الفقر د تنګ دستۍ نه شیطان چې نو هغوی لکه دا که تو اوس دا زکات ادا کړي نو بیا به خورې سه الن کې د دې ته نه ګوري چې 1 لاک روپۍ دله الله ورکړلې نو اوس په 1 لاک کې چې نو 97,500 روپۍ د سره پاتې شولې 2,500 روپۍ چې نو هغه زکات راځي دا کم داسې ډېر دی خو شیطان د ته دی خو دا 2,500 چې نو هغه د 2,500 کې پشد سره کی او دغه خو څه مړه 97,000 روپۍ دي نو دا کم داسې ډېر دي نو دې دغه ځای کې دا کوي دی چې دغه شانتې انفاق کوي لګوي نو هلتې ورته هغه کمې ښکاره کړي او دی ورته نو دی ویلېږي لکه دا دومره پیسې اوس که دې نه ولګېدې نو دا خو به ډېر چې نو هغه کمې شي حالانکې د الله وعده ده الله چې نو دا سیوا کوي برکت پې راولي حفاظت چې دی نو هغه به کوي او د ټول نه لوی خبره چې نو هغه دا د سړی د الله شکر وباسي چې الله ستا لاک لاک شکر دی ما ته د خپل یو بل حکم چې دی نو ادا کولو توفیق راکړو. ډېر خلک به داسې چې هغه به دغې حکم د دغې فرضیت د ادا کولو نه به هغه قاصر وي یالله دا خو ستا احسان په ما باندې چې دغه توفیق دې راکړو دغه چې نو حکم په ما دې ادا کړو. نو الله وایي الشیطان یعدکم الفقر شیطان یری تاسو چې نو هغه د فقر نه ویأمرکم بالفحشاء او حکم کوي تاسو ته د بېحیایۍ دلته د بېحیایۍ نه مراد چې نو هغه بخل دی. امام کلبی رحمت الله علیه چې دی نو هغه مشهور مفسر تیر شوی دی هغه فرمایي وایي قرآن کې چې څومره هم لفظ فحشا راغلی د هغې نه مراد چې دی نو هغه زنا ده سوا چې دی نو د صورت بقرې د دې آیات نه
چې دلته د فحشا نه مراد چې نو هغه بخل دی. والله یعدکم الله ستاسو سره وعده کوي مغفرتا د مغفرت خپل طرفه او فضل او د فضل. دا یاد ساتئ دلته وس ځوانه د دیو جن ویلې کېږي چې قرآن هغه د پاره د علوم ضرورت دی، هغه د پاره د استاد نه نو هغه ضرورت دی. دا بغیر دغه علوم او استاد نه چې نو هغه نه زده کېږي. ولی بیا ډېر وخت اکثر لفظي ترجمه کې سړی خطا کېږي. اوس دلته وګوره یعدکم الفقر او لاندې هم دی یعدکم مغفرتا. نو اوس دلته لاندې وعده کوي او بره معنی چې نو هغه یری. اوس وګورئ شي الان کې باب په اعتبار سره چې نو هغه هم دلته نه دی، باب ضربه نه راځي وعده یعدو. خو چې کله د دې مصدر بدل شي نو د مصدر سره بیا د هغې معنی هم وای بدلېږي. دی باندې نو هغه کم کسان چې سبقونه وایي د هغه پوهېږي. نو دغه ځای کې وړاندې کې چې نو هغه وعده یعدو وعید چې نو هغه وعیدنې مصدر راغلی، نو په دغه صورت کې بیا په معنی د یری سره راځي. او لاندې والله یعدکم مغفرة منه وفضله دلته چې نو وعده یعدو وعدن چې نو هغه مصدر راغلی دی او وعدن معنی دا چې نو وعده کول چا سره. نو ځکه الله وی سره والله یعدکم مغفرة الله ستاسو سره وعده کوي چې نو هغه د مغفرت منه د خپل طرف نه وفضل او د فضل والله واسع علیم. الله چې نو هغه د فراخي خاوند دی، الله چې نو هغه پوهه دی. الله دې موږ ته صحیح پوهه نصیب کړي. ایود احدکم آیا خوخی تاسو کې یو کس ان تکون له دا چې وي دا شي د هغه دپاره جنتون یو باغ من نخیل د کجرو و اعناب او د کرو تجري چې بهیږي به من تحتها لاندې د هغې نه الانهار نهرونه له فیها من کل الثمرات او وي د هغه دپاره په دغې باغ کې هر قسم میوې و اصابه الکبر او رسېدلی وي هغه ته بوډاوالی یعنې هغه بوډا شي وله ذریات او د هغه وي اولاد ضعفاء کمزوري فاصابها اعصار بیا پس ورسېږي هغې باغ ته اعصار سیلی فیه چې په هغې کې نارون اور وي فاحترقت پس هغه وسوځوي دغې باغ لره. کذلک دغه شان یبین الله بیانوي الله پاک لکم تاسو ته الآیات آیاتونه لعلکم تتفکرون دپاره د دې چې تاسو فکر وکړئ. یا ایها الذین آمنوا ای د مؤمنانو انفقوا خرج کړئ من طیبات ما کسبتم پاکیزه څیزونه هغه چې ګټلي وي تاسو و مما او د هغې نه اخرجنه چې راویستلي دي موږ لکم تاسو دپاره من الارض د ځمکې نه ولا تیمموا الخبیثه او اراده مه کوئ چې نو هغه د خبیث ردي شیزو منه د هغې نه تنفقون چې خرج کوئ تاسو ولستم او نه یې تاسو بآخذې اخیستونکي هغې لره الا ان تغمزو مګر دا چې تاسو سترګې پټې کړئ فیه په هغې کې وعلموا پوه شئ ان الله چې بېشک الله پاک غني بېنیازه حمید ستایلی شوی دی. الشیطان شیطان یعدکم الفقر یری تاسو لره نو د فقر تنګسیانه ویأمرکم او حکم کوي تاسو ته بالفحشاء د بخلو والله الله پاک یعدکم چې نو وعده کوي تاسو سره مغفرتا منه د بخنې خپلې وفضل او د فضل والله الله پاک واسع فراخي خاوند دی علیم او پوهه دی.